السلام عليكم. زي من الساعة شروق محمد مباشر. زي مصطفى. ويلكم تو تورنزي بلاغ. او كنت عاوز تبعتي يا ويني بلوك من راغولي ميادمتا. نو دا دين زلي. زرا مونل ترا مودين دي كسا مودين دي سنو ميري. ايت زي تراغولي. Yeah, there is a. نوم دې یو خل دې دې دا موږ دې دې ترا غړو دا ور تاسو دې دې دا ویو تا ور ماشا الله یرا ګرمښت او بس گزاره کوي ناګه شان دې ګرمښت چې مونږ سم کولر پکې ځان ته ودرو نارمل ګرمي دا ستل دې یرا دا دومره دا غړي ورغه دغه یې دې چې دا ور سره بده دي زه هاي سپیم را ایله که څه کمه زما زه حل لاړو دا ور دې دا زه وی ډیر زبردست ویو دې زه مونگا ورزو خپل اوټل تا نو مونگا دلته د سټي و تام ډیر زبردست اوټل لې ورزو دلته خپل اوټل تا دا دلته دی بورډ زه چې زوس کوزي ګلان دی دیزاین هم ډیر ښکلی ویو راځي ډیر زیاته زبردست ویو راځي د دیزاین او ګوره راځي خپل هوټل ته ورځو یا الله ته پکې سحر واچ دیو څه یا ولې دا بس موږ غوښتل تر دلته نه وځو غواره بس زبر دا ځې سي دي مړه دا ځې سي دي بدل ته نه وره ودا زبر دې مړه غوښتل کیدو نشه دې خو له ګورځو دا زبردست زی دی او دا زمونږ هوټل دی ځای کې دا روم روان یو هوټل ته پرخې جو السلام علیکم دا دا بل ځای ویو دا ډیر زیات زبردست دا دینم اوس دا دی بل ځای ته ټاپ اخوا دی بل طرف ته خېجو دلته دا کمرې ممرې دی چور شو برو خیجو یار این نور رات سم مانگا چی داو زدی زده دی پورشی نی دی داو بره داو بره بس مونږ دلته میادم تر ورسېږو یاره شپه ده سخکاري به تاسو نه سبا بلوکې به ورته وخېږنه
سباب لوگ کی ورتا ہو خید بس تا سدل تیجا ست کوڑ ملاوی گوبل بلاگ کے انشاءاللہ اللہ پامان